insert Wordart دغه نه کوه شي که دغه نه خوا نه در کړي دغه نه کوه شي صحیح دی دا ټول سټایل دي ګوره کلیک که اون لیک که ها دغه نه سټایل مایل چینج کوي ټول چینج کوه شو صحیح دی کوم سټایل ته د خوان در کړي دا خوان در کوي دا خوان در کوي کوم سایز وړه کوي غټای بورډ ایټالیک کوم کوي ته صحیح دی اوکې پوه شوئ دې سره د ګوره یو ټول بار وغلو که دا ټول بار ونه غلو بهر کلیکه ختمیږي بیا کلیکه بیا رسي صحیح دی ها که بیا رونه غلو که نه بیا داسې وکړه لکه اوس نه راغلو نو وي ټول بار دلته ورډ آرټ بله نه ما لیکم دا باندې کلیک کوم اوس یوه بله لیکم اوکې دا بله شو صحیح دی چې بله سوره لیکي که نه به دلته کلیک کوه ته کوي صحیح دی بل د ایډیټ ټیکسټ اندر ټیکسټ بدلاوم بلې نامې ته مثال احمد نامې ته بدلاوم اوکې احمد نامې ته بدل شو سټایل لږ چینج دی ها که ته ودې څه نه سټایل ورته چینج کوم دلته راشه سټایل ورته چینج که صحیح دی ها کوم دا سټایل په لګېدلی و که نه دې ته زه سټایل چینج کوم دلته راشه نه ما به مغه یې ښه سټایل به سره چینج شي دا وګوره صحیح دی صحیح دی دې طریقې سره دا زیړه کسې دا داسې کوي داسې کوي ها دا دی کوم رنګ کوم څه ده پوهېږو که نه لاین د کوم رنګ ورکوو دلته راشه دا لاین رنګ دی لاین غټایي وړکوي دا شکل کې غواړي دا نچوره سایز ورکوي اوکې صحیح دی مطلب پوهېږي ها دا نه بل سټایل آپ اپلای کوه شو کوم ته خوان در کې ما په اپلای کوله ها دا فل افیکټس دا بګه شو کنه 1 کلر کوم 2 کلر یو دا کلر شو یو دا کلر شو اوکې 2 کلر شو یو شین یو ډبل کلر شو ها پرست ها دا 2 کلر دغه باندې پیګو دا دسه وړي دا کلر بیا به دسه وړي دسه وي کله دسه وړي دسه وي نه فلیش مان نه کوي فلیش نه مان صحیح دی او کدا نه نشي کوي کنه دسه وکړه کلیک وک فارمیټ وړل دغه نه کوي شي ها کدا نه خانه در کې دغه نه کوي شي څو طریقو سره کوم طرف ته د خوان در کې صحیح دی او دغه نه کوي شي ها پرست دا تیار سټایل نه دي کوم دي کې جوړ شوی دي دا شوندې وړي دسه وړي دسه وړي دسه وړي کوم شوندې خوان در کې اوکې پرنټ کیږي مې دسه ها ټیکسچر غوړي کوم ټیکسچر غوړي راوخله دلته ودا صحیح دی اوکې دا خوانه در کې یو نور راوخله ودا فل افیکټس دا شوندې اوکې ٹھیک شو ها دلته روشه پیشن کوم پیشن غوړي دا کلر بدل کوم دا اوکې دا صحیح دی ها دا هونه در کې فل افیکټس پکچر سلیکټ پکچر ورکې راوالي صحیح دی کوم پکچر والی ډی کې وال پیپر کې دی انسرټ اوکې صحیح دی ها سندره مندري چې غوړي ودانه پکچر سلیکټ پکچر ها ویلی بنا پرنټ کیږي به چوکوي چې څه پرنټ کیږي پرنټ کیږي خو صحیح دی هر څه کیږي ها دا څه مسله نه دا اوشن کیږي نه نه ساده نشي دا کی ها دغه څه مسله نه نور کنه لاین ماین چینجینګ صحیح ده ها بل د دا ګوره دا سټایل د سټایل کې غوړي نه مختلف سټایل کوم ته د خوان درګي بس لګا ویني نه اچني صحیح ده دا بچو کو خپل نظیر اور کې راولو دا ګوره داسې غواړي
دا شونتي دا شونتي خو شوي دا ټول چیک ها ها دا چې کی دی روټیټ کوي کوم بل روټیټ کوي دا صحیح دی دا نه کیږي دا صحیح دی behind text په یوونه چې د پاره اس کی پوس لیکل پکای صحیح نه خازن صدا تا شی بیا څه کوم دا احمد نه مانه دي لکه مثال د یو سکولي وی ادارې ته ز کارت یا سرټیفیکیټ جوړوم دا به تت مو د پکوري نه لکه دا ادارې ته اوس کیمبرج سکول صحیح نه څه وکم تت شي دا behind text پوسټ لیکل پکې دا نه څه نامه وي شابه چی شي کې غم کې و چی ته شابه الیاس شابه مخکې سوی ورسته د نه پویر دي ګوګوانو رحمت الله چې ته لوټ شو نو د مو هم صحیح کنه ویو کې دی ټولباري چې دی موسی تاسو نه دا پویر شوی دی څه نام آیا صحیح شو ها دا کور نه کوي اوس به څه کوي کلیک نه ورکې په لګاتو وخت یې نه کوي کلیک ته ونیو behind text में go selection control A edit cut edit paste special چی ته به وړي picture enhance دا picture د پاره دا ټول بار یوز کیږي کنه نه ټیکسټ وکنه اوس ګور ودا کای کور نه به کای اوکے اوس لیکلو سرټیفیکیټ په جوړه یو چې بیا behind text کا څه صحیح شي پوه شوي بیا یې پویر کوئ پویر یې کو ها بل دی دا وشو دا صحیح نه تبدیلی کا سو کنه کنه کا سو نه صحیح نه ها دا ضرورت نه چې کی ورټیکلی کی دا یو دا ورټیکلی کو کیمبرج سکول دا او بیا دا نکلی کا هوریزونټلی کوم بل راړ ته به لیفت ته به دا خبره ده صحیح نه او زین سے لگ ټایټ نږدې دی ډیر کنه لګ وریا شي لګ وریا شو لګ نورا سپیس مانس کې زیات شي لګ نورا زیات شي لګ نورا زیات شي نورا یې ته 150 250 ډیر چی شو 25 250 صحیح نه وای تو مرزي دې څوره کای دال دا وتاولې کا څه مسله نه نورا بالکل نو دا طریقه و تاسو نن دا وډاټو خاص یاره ور کوي دا نه شیډوز دا تر شو دا شیډوز غوړي دا شیډو څړتا کا سوي سیاره ده دا شونتي غوړي دا شونتي کوم طرف غوړي بس کلیک اور باندې ها صحیح شو ها دو تین څه دا شیډوز وی خلق ته نه جګ شیندا دا برو شي دا کلیک شیډو سیټینګ دا څه په ختم شو دا څه پوسټ نه کیږي صحیح ده دا سره نو نیکو جی دا سره خپل سي دا سره خپل سي رنگ بدلای پوښو کنه ها دوه خنرګي دختر راشه د سی غوړي دا شونتي وغیرہ وغیرہ صحیح ده دا شونتي غوړي دا شان توای کلر بدل شي صحیح ده دا سره د سی کای
صحیح دی دا ټول دا خبرې دي کام از یو ته غواړي دغه نه کوای شي ته د خپل رونو دی داسې شي د خپل داسې شي داسې شي صحیح دی ها وایر فریم میټ پلاستیک میټ پیګوي کلر داسې پرنټ کیا وځي ها پرنټ پر کې چېکا پوه شوئ نو دا تاسو نن شیډو زو ها पिक्चर मिक्चर अच्छी और क्या और यार अच्छी और क्या इंसर्ट ओके रहमतुल्लाह पूछी ना शो पोई खसई या पखसाना को मैं पूछे हाँ दस नहीं से वाई से नहीं पोई क्या ना वैसे हमारा ही कि नस how to shape word art da वश न स्कैनर हो उसमें सच्चो ना बाहर ये ख़ैर हाँ स्कैनर में ले डाले स्कैनर चीज़ ही خپل تصویر کمپیوټر ته چوي کته خپل تصویرونه کنه زین کمپیوټر ته چاو دا لبروشي پکچر فرام سکینر کیمرا اوس لګیدل نه دي سیاسي کی کمپیوټر ته لوټ شو کمپیوټر نه میس ورته ډایرکټ رو رہی ها صحیح نه بهر بتاو کوم ها چارت دا به سبو د تو کوم کنه نیو ها چارت کلیک اور بننے صحیح ده مثال ته څنګه چارت جوړای ته مرضی ده دړان کا مثال دالته د نامه وی دالته مثال سیلری وی تنخوانی سی دا جمشید جوړ شو کنه دا سیلری دی 15000 روپے تنخواه ده انګور دی ته درستنی دره چارت چاکو صحیح ده چوک دیر سره الیاس دیر سره دی تنخواه ده 4500 روپے دی ولا لګ ټیټ شو دا نه ګور دا 4500 ته شو دا 5000 ته چک شو صحیح ده لکه په یو شیپ یو په شکل باندې شو کوي سیلری صحیح ده کمال دا ډېر امپورټنت ده ها بهر ملک کې کوم هغه ته دی چارت جوړ کړي سیلری دا یې طریقې سره جوړای ها 6000 روپے انده ګوره دا جک شو 6000 ته پوه شئ نیم دې تنخواه ده صحیح ده بس اور بس ټول خپل جوړیږي جاوید बाहर के लिए क्या दाने जोड़ तो होने चाड़ दर्शना के लिए छोड़े दा देंगे ना दसरा पोश हुई तब्दीली ब्यावर की गई दकोरा दस्ते दृश्य डबल क्लिक और बने हाँ ब्यावर की काश दोते लगा तनख्वाही बैचाड़ मालूमाई सही नहीं हाँ डबल क्लिक और बंदी जरूरत है इंसा राइट क्लिक द सेट द वॉल्स कुम दी क्या नहीं दो रंग संगी शी द उस गोरा से खाड़ देंगे ना उस पर जीड शी सही नहीं फॉर्मेट वॉल्स ये दो द ग्रिड कलर संगी शी शीन शी द ग्रिड द लाइन द ग्रिड ये द लाइन कैसी सही नहीं हाँ द लाइन लग गाड़ शी ओके लाइन लग गाड़ शुदा सही नहीं ये दो बदल शी dash on style کوم style ته خوان دیر کې ما وته لګا صحیح ده ها دغه د تبدیل رائټ لیک فارمیټ ډاټا سیریز کوم د شین کلر وته لګا اوکې شین ولګي صحیح ده دا خپل کوم د بدلای ته بدلاوه شي کا چارت ټایپ دا مود سینه دی خو دا شونته لګا میچ مچې دلې کنه دلې ارنزونه کوم ور کې زیات سکور وشي ماست نیجه کوي دا ور دور ټکی دلې دور ده صحیح ده میچ وخت سوچې دا کې دا چارت شته ده ها سکور بای چارت ته شو کوي دا شونته غوړي کوم قسم غوړي دا مې دلی څه کوم نه کې وای کټه لوړی صحیح ده دا ټول انده طریقه ده گریڈ لائن دا شو رنگ دا شو اوکے گریڈ لائن دا شو فائی چارٹ شو دا हाँ
مختلف سټایل د کوم خوان در کوي بس معمولی دا نه خوان نه در کوي دلته راشه ټول شته دي کوم ته د خوان در کوي صحیح شو دا تاسو نن چارټ इंसर्ट ख़त्म शो हाँ टेक्स्ट बुक्स निहा से पेग होगा ना डेंटी कार्ड मतलब से जोड़ो नेम डेंटी कार्ड द पार इस्तेमाल हो हाँ क्लास माल ब्लड सही है बल अंदरू बस इंसर्ट टेक्स्ट बुक्स हाँ दी की बेदा नोर शान वाली सही है बल दे दी कि इंसर्ट फाइल ډیر فایل نور کې چاشي ګوره یو احمد فایل رول وته کنه اوس یو بل فایل چون فایل یو دا فایل چون فایل ایڈنټی کارت وغیرہ یعنی ډیر فایل نه یو د تر چا او دا اوپن چې د پر اوپن ایټ ټایم یو فایل کولوي دا ګوره کلیک احمد کولو شو کنه او زبل کولوي ایڈنټی کارت دا ګوره بیل کولو شو دا بیل کولو شو په یو ځای نه کولوي ها دا فایل سره ټول په یو ځای کولو شي ها یو ځای تر کولوي ऑब्जेक्ट दी तो पर इस्तेमाल के मिसाल बेट में यू बल प्रोग्राम नहीं चाहिए खाली मिसाल का मोसरा एग्जाम्पल दाग मोसरा नष्ट पदी की सही दे दा बाहर क्लिक करना होगा बल प्रोग्राम नंबर उड़ा था पोश हुई इंसर्ट ऑब्जेक्ट जब इंसर्ट बेट में इमेज ओके द सेवा का मिसाल द बोर्ड वाला 10 खतून नहीं है कुम चेयरमैन भी थोड़ा डेमसियोनी और यू बनी 10 कड़ी का ना आ दाल एक की और थी होता तो 10 वगी और दाल दारो शिंदा बस ټول ډیمسیونه باندې کیږي او د ځانه د پاره ډیمسی باندې کې غریب اوس یو لاک سټوډنټ ته 10 هات وکي او شلوس پیریډ وینه صحیح ده د دې طریقې سره دا کوي ها نو دا بل پروګرام نه چې شیر وړي ها د دې طریقې سره تاسو کو شو کلندر وړي دا کلندر صحیح ده نو پرن کیا وځي ها حال کې تصویرونو چې سره چې تبدیلی کې دا کلیک اور باندې دسمبر میاشتې د اپریل ولا 2014 نو د 2010 जनवरी वाला होने जनवरी की 100 तारीख वाला होने माने क्लिक सही ने دا خبره دا طریقې پوي بشویو بل انسرټ بک مارک دا وکم کا بس نه